څه شعرونه رایاد شو هغه درته وایم چې خوږې سندرې مانه نه هېرېږي خوږې سندرې مانه نه هېرېږي نه نه شکرې مانه نه هېرېږي ما سره یو شانتې په وینو سرې وې زما کونترې مانه نه هېرېږي ډېر ښه مننه ما سره یو شانتې په وینو سرې وې زما کونترې مانه نه هېرېږي مورې په زړه باندې مې ولیکلې دا ملغلرې مانه نه هېرېږي تاله به یې سپینې شونډې تورې کړلې د غره ګورګورې مانه نه هېرېږي ډېر ښه بیا ووایه مننه تاله به یې سپینې شونډې تورې کړلې د غره ګورګورې مانه نه هېرېږي وخته چې تا راله راکړي دي نو هغه ډغرې مانه نه هېرېږي وخته چې تا راله راکړي دي نو هغه ډغرې مانه نه هېرېږي زما ګلاب وطنه جوړ به شي خو ستا د کنډرې مانه نه هېرېږي ډېر زبردست راځه چې دواړه روغه وکړو زمونږ څوک دی چې به مونږ پخلا کوي نه شروع کوم په نامه د هغه المقیت یعنې طاقت وربهونکي جل جلاله په نوم چا چې اختشام خان ته دومره طاقت ورکړو چې ستاسو مخکې یې خوله پرانسته په نامه د هغه المعز یعنې عزت وربهونکي جل جلاله په نوم چا چې زمونږ او ستاسو په شریکه پروګرام ادبي محفل ته په سوشل میډیا یو ستر د عزت مقام ورکړی سلامونه نیکې هیلې او پیرزونې مو ومنئ د لوی بادشاه نه تمه لرم چې روغ رمټ به یې د صحت او د عزت په جامه کې وپټي قدرمنو کتونکو شعر او شاعر دواړه ټول کام په شریک اساسوي یو شاعر صرف د یو پارټۍ نه د یو تنظیم نه بلکې ټول کام په شریک ملکیت وي شاعران د خپل کام تهذیب کاس وي هم په دغه شاعرانو کې شمیر د مردان د شیرګر هتیانو سیمې یو ځوان شاعر د چا ځوانو جذبو چې زموږ او ستاسو فکرونو ته دوام وربخو او د هغه لفظونه د خدای نور په چراغانو باندې روښانه دي مدثر جهان را سره ناست په پروګرام کې مدثر جهان ته په خپل پروګرام کې هرکلی ویم او په خیر راغلی وعلیکم سلام ډېره زیاته مننه احتشام وروره خوشحاله اوسې او چې ته هر کله ماښام کې راځې نو نن بیا په ماښام کې راغلی بیا هم ډېره زیاته مننه چونکې ستاسو هم مصروفیات وي نو ستاسو د راتګ یو نړۍ مننه ډېره زیاته مننه د ملګرو غوښتنه وه چې یو پیره بیا مدثر جهان له لاړ شه او مرکه ترې کاټ کا مدثر جهان صاحب ژوند څنګه روان دی شکر دی بس په دې ساعت باندې د خدای تعالی نه شکر وباسو چې دومره ښکلی ژوند تېرېږي ډېره زیاته مننه مدثر جهان صاحب څه به راسره شریکوي مینوال په انتظار دي په ادبي محفل کې تاسو ګوري غواړم چې موږ سره شریک احتشام خان وروره بس چې څه نوي څه زاړه به درته وایم څو شعرونه د غزل چې بلکې غزل زوړ غزل دی چې د حسن بازار کې امام شو ولاړه د حسن بازار کې امام شو ولاړه دا زړه رانه هلته نیلام شو ولاړه مننه صحیح په خوږو او ترخو پوهه نه شو صحیح په خوږو او ترخو پوهه نه شو دا ژوند و سهار شو ماښام شو ولاړه صحیح په خوږو او ترخو پوهه نه شو دا ژوند و سحر شو ماښام شو ولاړه د ښکلو له ښاره خالي سینه راغلم د ښکلو له ښاره خالي سینه راغلم دا زړه رانه پاتې په دام شو ولاړه مننه ساقي مړه شا به دا څوک دی لیږلي ساقي مړه شا به دا څوک دی لیږلي هغه خو د جام سره جام شو مننه ساقي مړه شا به دا څوک دی لیږلي هغه خو د جام سره جام شو ولاړه جهان خو په مړنې له دې کلي نه تلو خو ستا محبت کې بدنام شو ولاړه ډېره زیاته مننه جهان صاحب داسې مو نه پرېږدم غواړم چې یو کلام نیم را سره بل هم شریک کړې نو څنګه مو خوښه ده څه شعرونه رایاد شو هغه درته وایم چې خوږې سندرې مانه نه هېرېږي خوږې سندرې مانه نه هېرېږي نه نه شکرې مانه نه هېرېږي ما سره یو شانتې په وینو سرې وې زما کونترې مانه نه هېرېږي ډېر ښه مننه ما سره یو شانتې په وینو سرې وې زما کونترې مانه نه هېرېږي مورې په زړه باندې مې ولیکلې دا ملغلرې مانه نه هېرېږي تاله به یې سپینې شونډې تورې کړلې د غره ګورګورې مانه نه هېرېږي ډېر ښه بیا ووایه مننه تاله به یې سپینې شونډې تورې کړلې د غره ګورګورې مانه نه هېرېږي وخته چې تا راله راکړي دي نو هغه ډغرې مانه نه هېرېږي
وخته چې تا را کړي دي نو هغه ډغرې مانه نه هېرېږي زما ګلاب وطنه جوړ به شي خو ستا د کنډرې مانه نه هېرېږي ډېر زبردست ډېره مننه وخته چې تا را کړي دي نو هغه ډغرې مانه نه هېرېږي زما ګلاب وطنه جوړ به شي خو ستا د کنډرې مانه نه هېرېږي پردیس کې سر ته به مې کېښودلې د شپې کمرې مانه نه هېرېږي پردیس کې سر ته به مې کېښودلې د شپې کمرې مانه نه هېرېږي بغیر د موره چې مې تېرې کړلې دا څو اخترې مانه نه هېرېږي زبردست بغیر د موره چې مې تېرې کړلې دا څو اخترې مانه نه هېرېږي جهانه ښه شوله چې لوی سړی شوې ستا څو خبرې مانه نه هېرېږي جهانه ښه شوله چې لوی سړی شوې ستا دا خبرې مانه نه هېرېږي ډېره زیاته مننه ملګرو دا مدثر جهان امید لرم چې نننی ادبي محفل نه به تاسو خوند او مزې اخیستې وي خو بیا هم که چېرې ستاسو په سماعت څه خبره ښه نه وي لګېدلې یا پې ستاسو خاطر دروند شوي د هغې دپاره زه اختشام خان غواړم معذرت چېرته چې هم یې هاد او آباد اوسئ څنګه چې مروغ رمټ پرېږدم انشاءالله را روان پروګرام کې به مو دغه شان د هغه لوی بادشاه نه غواړم ورکې خپل کوربه اختشام خان له اجازت د لوی الله پامان